سلامونه. د افغانستان د مالیه چارسنبال وزیر منلی چې ګمرکو کې هر ورځ تر 2 میلیون ډالرو فساد کیږي. وکیلانو ترې د نومونو د ډاګي زولو غوښتنه کړې چې د ارګې را شروع کړي، چې هغه ځای څخه څوک دی په وزارت کې، څوک دی په پارلمان کې، څوک دی په ولایتو کې، څوک دی په مشرانو جرګې کې، څوک دی. د یو شمیر اسلامي هیوادو عالمانو او چارواکو ویلي چې د بهرنۍ ځواکونو لوټلو وروسته افغانستان کې جګړې ته پلمن پاتې کیږي. په دې کې د اردن دولت، د جاپا وزیر، د فلسطین د دولت قاضي القضات، همداشان د عراق، لبنان، ترکیه او مصر څخه کې علما او ګډون کړي وو. فاریاب کې اعتراض کوونکو نورې دولتي ادارې بندې کړې. په هند کې د کورونا له امله د مړینو نړیوال بې ساری شمیر، او اونیز بحث کې د اسرایلو او فلسطینیانو روانه شخړه. گران وریدونکو، د چهارشنبه د ماخامنه خبرونه تمو ز گلستان شینوار هرکلای کوم. نن د غوی نه بشتما او د مه نو لسمنه ته ده. د افغانستان د مالیه چارسنبال وزیر منلی چې د دغه هیواد په ګمرکونو کې هر ورځ لوونه تر 2 میلیون ډالرو پورې فساد کیږي، او ادای کړي چې دغه کار تر شا د پارلمان د یو شمیر وکیلانو په ګډون د پیاوړو کسانو لاس ده. محمد خالد پاینده دا څرګندونې نن ولسی جرګې ته د ځواب ویلو غونډه کې کړې دي. په دې غونډه کې هغه په مالیه وزارت کې د اداري فساد په تړاو له سختو پوښتنو او نیوکو سره مخامخ شو. د هغه ترڅنګ د ترانسپورت او سوداګرۍ وزیران هم نن ولسی جرګې ته ورغوښتل شوي وو. ملایکه احمدزی پرې له کابل رپورټ لري. د افغانستان د مالی وزیر منلی دی چې په ګمرکونو کې په پراخه کچه اداري فساد موجود دی، او ویلی دی هغه کسان چې په فساد کې ښکیل دي په وینا د بیلابیلو مشرانو ملاتړ لري. ولسی جرګې د مالی له سرپرست وزیر محمد خالد پاینده څخه وغوښتل چې په ګمرکونو کې د فساد کوونکو ملاتړي کسان په ډاګه کړي چې د ارګې را شروع کړي، چې هغه ځای څخه څوک دی په وزارت کې، څوک دی په پارلمان کې، څوک دی په ولایتو کې، څوک دی په مشرانو جرګې کې، څوک دی. ټول افغانستان د غلو نمونه دی په ډیر جرأت سره باندې. ولسی جرګې پریکړه وکړه چې دراتلونکو دوشنبه په ورځ به ځانګړې غونډه جوړه کړي، او د دې کسانو نمونه به د پارلمان لاره رسنیز کړي. د مالیه وزیر ولسی جرګې ته په ډاګه ومنله چې د ورځې شاوخوا لوونه تر 8 میلیونه ډالره حیف او مایل کیږي. ښاغلی پاینده وویل په دې فساد کې لباسګر نیولې تر لوړ پړو چارواکو او حتی وکیلان به کې لاس لري. یکی تبانی کارمندان ګمرک با کمیشن کارا، یو د ګمرک کارکوونکو مرسته ده له کمیشن کارانو سره، ولایتي کارکوونکو او له بعد مرغه ځینو ځایونو کې والی، امنیه قمندان، کمیسار او هر هغه څوک چې زور رسیږي. د بېلګې په توګه د دلارام موضوع تاسو یاده کړه. هلته حتی بزګران وایي چې دغه سړک له دې سیمې تیریږي، نو له ګمرکه زموږ برخه هم راکړئ. یعنې ټول هغه ضایعات چې رامنځته کیږي یې ګمرک کار نه دی. زه له فاسدو کسانو دفاع نه کوم، خو بېلابېل لاسونه پکې دي. له دې سره سره د مالیه سرپرست وزیر وویل د ګمرکونو په عوایدو کې در وسلنه زیاتوالی راغلی دی. د وویل تر دې دمه کوم څه چې له ګمرکونو ټول شوي نه 10 میلیارد دی، چې تیر کال په همدې موده کې در 20 میلیارد و. ښاغلی پاینده دا ومنله چې دې برخه کې ساکل د ټاکل شوي هدف څخه شپږ وسلنه شاته پاتې دی. همدارنګه د وویل هغه عواید چې د غویي میاشتې تر شلمه یې ټول کړي د تیر کال همدې مودې پرتله څه باندې 15% زیات شوي دي. بل خوا دې غونډې ته د ترانسپورت وزیر او د سوداګرۍ وزیر هم وربلل شوی و چې ترانسپورت وزیر حاضر نشو. د سوداګرۍ وزیر نثار احمد غوریانی د هرات په اسلام قلعه کې د اورلګیدنې پړی د ګازو په یو شرکت ورواچوله. د کاغلی غوریانی په خبره تر دې دمه ارګ او د مالی وزارت دا پریکړه نه ده کړې چې دا توان باید څنګه ورکړل شي. 21 نفر از کسایی که موتردارایی که به نمایندگی از همو موتر همداوس یو وشتنه د حقوق کسانو پاستازی توپ چې موټرونه یې سوځیدلی کابل تر راغلی دي. دوی د تاوان لپاره راغلی دي. دا موټرونه د داسې کسانو دي چې په یو موټر کې لسته نه شریک دي، 15 تنه شریک دي. دوی داسې نه دي چې خپانګه ولري، دوی سرګردانه دي. لبه د مرغ تر اوسه هیڅ کوم ګام نه دی پورته شوی. د دوی د پیسو د ورکړې اړوند مالی وزارت او ارکی پریکړه نه ده شوی، او هغه کمیسیون لانه دی جوړ شوی چې دا پیسې له کومې لارې باید ورکړل شي. د چارواکو په خبره په اسلام قلعه کې د اورلګیدنې له کبله 1238 موټرونه سوځیدلي چې له 15 میلیونه زیات تاوان اړولی دی. دا اورلګیدنه چې شاوخوا درې میاشتې مخکې شوې وه په غبرګون کې سوداګرو لاریونونه هم وکړل، خو لا تر اوسه یې د قناعت وړ ځواب نه دی ترلاسه کړی. ملایکه احمدزی وه له کابله. په فاریاب کې د نوی والی د ګمارنې ضد لاریونونو لړکې نن اعتراض کوونکو د یو شمیر نورو دولتي ادارو ورونه بند کړي دي.
ولسی جرګې په فاریاب کې روان وضعیت اندېښمنونکی بلله او له حکومت یې غوښتي چې په دې تړاو د دغه ولایت د خلکو اندېښنو ته پام وکړي. بلخوا د فاریاب نوی والی محمد داود لغمانی ویلي چې د هغه په ټکو ناقانونه وسلوال به د میمنې ښار د وضعیت خرابولو ته پرې نږدي. نجیب پاڅونې په اړه رپورټ لري. د فاریاب په مرکز میمنه کې نن لاریونونه د تیر ورځو پرتله متفاوته وو. د اعتراض کوونکو ترمنځ لسګونه هغو کسانو برخه هم اخیستې وه چې وسلې ورسره وې. په دغو اعتراض کوونکو کې یو تن لارینوالو ته وایي خپلې وسلې پورته کړئ. د اسلامي جنبش ګوند ویان احسان نیرو بی بی سی ته وویل تر اوسه پورې د دغې موضوع د حل په موخه هیڅ پرمختګ نه دی شوی. نوموړي خبرداری ورکړ که چیرته دولت د خلکو غوښتنو ته پاملرنه ونه کړي اعتراضونه به نورو ولایتونو ته هم وغځوي. هیڅ نوه تغییر مثبت روی چګونګي تر اوسه پورې د حکومت له لورې د فاریاب د والی په تړاو کوم مثبت تغییر نه دی راغلی. د خلکو له لورې اعتراضونه لا هم دوام لري. که چیرته حکومت خپله پریکړه وانخلي تر راتلونکو ورځو به د شمال نورو ولایتونو ته هم د موږ اعتراضونه ورسیږي. د فاریاب لپاره د نوی والی ګمارلو پر سر هغه مهال جنجال پیل شو چې ولسمشر د فاریاب پخوانی والی نقیب الله فائق لري او پر ځای داود لغمانی والی کړ. اعتراض کوونکي وایي ښاغلی لغمانی له یاد ولایت او خلکو سره ښه پیژندنه نه لري. دوی وایي د والی په ټاکلو کې له دوی سره سلا مشوره هم نه ده شوې. په همدې حال کې نن د ولسی جرګې رئیس میر رحمان رحماني په فاریاب کې روان وضعیت د اندېښنې وړ وګڼه او حکومت څخه اجر د حل غوښتنه وکړه. اعتراض مردم به ولایت فاریاب واقعا نگران کننده است. په فاریاب کې اعتراضونه د اندېښنې وړ دي. له حکومت او سیاستوالو څخه غوښتنه کوو تر څو ژر دغه بحراني وضعیت پای ته ورسوي او د یاد ولایت د اوسیدونکو اندېښنې لیرې کړي. په فاریاب کې اعتراض کوونکو نن هم د یو شمېر نورو دولتي ادارو لکه د پوهنې ریاست پوهنتونونو ورونه وتړل او یوازې محکمه بانکونه او روغتونونه پرانستې پاتې. د فاریاب نوی والی محمد داود لغمانی نن د کار درېیمه ورځ ده خو نوموړی اوس هم په یوه نظامي لوا کې اوسیږي. ښاغلی لغمانی وایي ناقانونه وسلوالو ته به اجازه ورنه کړي تر څو امنیتي ستونزې پیښې کړي. اګر چې موږ خو مدني اعتراضونه نسو ورته ویلی، پرون یې اسلحې راایستلې وې او متاسفانه دوی زیات اکثریت غیر مسؤول اشخاص دي چې دوی هیڅ نوه مسؤلیت د قانون او نظام په وړاندې نه لري. زموږ برخورد به د هغو سره د قانون په چوکاټ کې وي، کاتب وي. د هغه خلک دي چې د فاریاب د خلکو رواني امنیت ته صدمه رسي. په همدې حال کې د ملکی هوایی چلند اداره وایي د امنیتي ستونزو له کبله یې میمنې ته خپل سوداګریز پروازونه ځنډولي. همداراز په فاریاب کې د کانکور ازموینه چې د راتلونکې شنبې په ورځ اخیستل کېدله نامعلومې ورځې ته ځنډول شوې. د نجیب پاڅون رپورټ مو اورېده. د افغانستان د ختیځ ولایت لغمان په علي شنګ کې حکومتي سرچینې مني چې له تېرې شپې راهیسې په دې ولسوالۍ کې سیمه ییز پوځ لږ تر لږه خپلې درې پوستې پرې ایښي دي. بی بی سي ته سرچینو ویلي چې دا پوستې له مقاومت پرته طالبانو ته پرېښودل شوي او د سیمه ییزې اردو سرتیرې ترې ژوندي وتلي دي. ځایي سرچینو بیا ویلي دا پوستې له تېرو څو ورځو راهیسې کلابندې وي او د ځواکونو له وتلو وروسته وسلوالو سوځولي. طالبانو په دې اړه څه نه دي ویلي. له دې سره هم مهال د سیلاب قلی اردو ویلي چې د علي شنګ په سالو سیمه کې په یوه هوایي برید کې 12 وسلوال طالبان وژل شوي. اخوا د ننګرهار د چپرهار ولسوالۍ په کنډی باغ سیمه کې تېره شپه وسلوالو طالبانو د سیمه ییز پوځ پر یوه پوسته برید کړی چې پکې دواړو خواوو ته د مرګ ژوبلې دا وختو رپورټونه راغلي. پوځي چارواکي وایي د دوی په ځوابي برید کې د طالبانو د یوه سیمه ییز قومندان په ګډون درې وسلوال وژل شوي او څلور نور ټپیان شوي دي. ځینو ځایي سرچینو ویلي چې د طالبانو په برید کې د سیمه ییز پوځ درې سرتیري وژل شوي. تاسې بی بی سي اورئ. د یو شمیر اسلامي هیوادو چارواکو او یو شمیر دینی عالمانو په یوه غونډه کې ویلي چې له افغانستانه د بهرنیو ځواکونو تر وتلو وروسته په دغه هیواد کې د جګړې لپاره نوره هیڅ پلمه نه پاتې کیږي.
د اسلامي هیوادونو د عالمانو په نامه د غونډه د افغانستان د حج او اوقاف وزارت په نوښت په اردن کې جوړه شوې چې د فلسطین، اردن، عراق، لبنان، ترکیه او مصر استازو پکې ګډون کړی وو. طالبان خپل جګړه له اسلامي ارزښتونو سره سم بولی. په کابل کې مو همکار خوشحال طيب د افغانستان د حج او اوقاف وزارت د خبرونو لمشر فضل محمد حسیني سره د اردن د غونډې په اړه غږیدل دی. دا کانفرنس چې د افغانستان د ارشاد د حج او اوقاف وزارت او د اردن د شاهي دولت کې د افغانستان د سفارت په نوښ باندې د افغانستان د سولې پاکره د اسلامي او عربي هیوادونو د علماو د کانفرنس تر عنوان لاندې جوړ شوی و. په دغه کانفرنس کې د اسلامي هیوادونو د اوقافو د وزیرانو او همداشان د ځینو هیوادونو د قاضي القضات په کچه باندې استازو ګډون کړی و چې په دې کې د اردن دولت، د حج اوقافو وزیر، د فلسطین د دولت قاضي القضات، همداشان د عراق، لبنان، ترکیه او هیوادونو څخه استازو او له مصر څخه پکې علماو ګډون کړی و او دوی د افغانستان او همداشان په نړۍ کې د ترهګرۍ او د سولې د قضیو په اړه د کانفرنس کې بحث تر سره کړل. پر کومه موضوع ډیره راڅرخیده؟ اصلي موضوع د افغانستان د سولې موضوعاتو چې څنګه د اسلامي نړۍ علما کولای شي چې وټوانی په دغه هیواد کې چې د سولې لپاره فرصت راغلی ده چې د فرصت څخه ګټه واخیستل شي. د علما اتفاق سره ویل چې په افغانستان کې د ورورژنه چې د دواړو لورو ترمنځ روانه ده حرامه ده او هغه مشکلات چې اوس په دغه هیواد کې موجود دي باید د حل لپاره د اسلام له نظره د قوی ټکی ومني او همداشان دوی په ټینګار سره ویل چې د اسلامي نړۍ علما باید په پره همغږي سره د دغه سولې د نتیجې ته رسیدو لپاره له افغان دولت او ټولو لورو سره همکاري وکړي. په کانفرنس کې ویل چې د ترهګریزو کړنو پر وړاندې باید په ګډه جدي ګامونه وچات شي او په دې برخه کې د علماو د رول یادونه مشوه. لکه په دې اړه اوریدونکو ته وایست د دینی احکام او د اسلام دین پر وړاندې کې په څه ډول کولای شي چې صلح او امنیت ته هیوادونه او لسونه ورسیږي او په دې کې د علماو رول څه ده او په کومه کچه علما رول ادا کولای شي. بناند ډیر مفید او ګټور موضوعات وو. د ارشاد اجقاف په وزارت هله لري چې د اسلامي هیوادونو او د اسلامي مراکز او تایید او ملاتړ چې دغه جګړې پاکل شي باید پای ته ورسیږي او مثبت نتیجې او سولې ته افغان ولس ولسی او مهله لرو چې ټول لوري په دې وټوانی چې د سولې روانه خبرې د بریالیتوب یو نتیجه ته ورسی. د لومړی ځل نه دی چې دا شان کانفرنس جوړیږي. د دې او د غنورو تیرو کانفرنسونو توپیر څه وو؟ د کومې پریکړې وکړي علما وغږ وکړل چې موږ به په لمونځ کې روابط ساتو او د دې لپاره به هڅه کوو چې تر څو دینی او اسلامي مراکز او علما په ځنګړی توګه هغه دار لفتاګان چې په اسلامي نړۍ کې دي په ګډه سره د لپاره کار کوي چې د افغانستان دغه وګد ناورین ته د پایتکه کې خودل شي. د افغانستان د حج او اوقاف وزارت د خبرونو مشر فضل محمد حسیني د خوشحال طيب پوښتنې ځوابولي. دا د بي بي سي ماخامنه خبرونه ده. د افغان سولې لپاره د امریکا ځانګړي استازي زلمی خلیلزاد ویلي هغه وړاندوینه به بنسټه ده چې د بهرنۍ ځواکونو لوتلو سره به افغان دولت رنګ شي او طالبان به کابل ونیسي. هغه امریکایي کانګرس ته د ځواب ویلو په یوه غونډه کې ټینګار کړی چې طالبان د جګړې غځولو او په زور د واک د ترلاسه کولو هڅې ته دلیل نه لري. هغه ویلي طالبان د داسې سیاسي هوکړې په لټه کې دي چې هغوی ته نړیوال مشروعیت ورکړي او پر دوی ځینې لګیدلي بندیزونه لري شي. نور حال د ابراهیم امیری په رپورټ کې. د افغان سولې لپاره د امریکا ځانګړي استازي زلمی خلیلزاد وویل هغه وړاندوینه چې وایي له افغانستانه د نړیوالو ځواکونو له وتلو سمدستي وروسته به طالبان افغان حکومت نسکور او کابل ونیسي په بشپړه توګه یو بدبینی ده. خاغلی خلیلزاد زیاته کړه چې د نړیوالو ځواکونو له وتلو وروسته طالبان جګړې او د جګړې لاره وخت ته رسیدو لپاره هیڅ دلیل نه لري او په وینا یې طالبان یو داسې سیاسي هوکړه غواړي چې لمخې هغوی ته په نړیواله کچه مشروعیت ورکړل شي او د امریکا او ملګرو ملتونو لخوا پرې بندیزونه لري شي. خاغلی خلیلزاد ټینګار وکړ چې که طالبان د جګړې لاره وخت ته رسیدو لاره غوره کړي نو له ناوړه پایلو سره به مخامخ شي. Taliban face a fundamental choice between two very Taliban د راتلونکو په اړه له دوو جلا جلا بنسټیزو غوړویو سره مخامخ دي. هغوی کولای شي چې د خبرو اترو لاره د سولې لار غوړه کړي.
اورپکی په سیاسي تحریک بدل کړي او په دې توګه د هغې ټولنې برخه شي چې په نړیواله کچه یې درناوی کیږي. خو که طالبان له پوځي لارې د واک ترلاسه کولو لار غوره کړي نو منځوي به شي، له سیمه ییز او نړیوال مخالفت او بندیزونو سره به مخامخ شي. له افغان حکومت او افغان ځواکونو نه به زموږ او زموږ د متحدینو ملاتړ دوام لري. خغلی خلیلزاد د افغان سولې په بهیر کې د پاکستان رول مهم وباله او ویل پاکستان باید دغه رول ادا کړي. د نموړي په خبره امریکا له پاکستانی مشرانو سره په نږدې اړیکه کې دا او فشار پرې اچوي چې پر طالبانو له خپل پام وړ نفوذ نه کار واخلي چې طالبان تاوتریخوالی کم کړي او د خبرو له لارې د حل لارې ملاتړ وکړي، ځکه چې په افغانستان کې جګړه د پاکستان په ګټه هم نه ده. زه ګومان کوم چې پاکستان په دې پوهیږي چې په افغانستان کې اوږدمهاله جګړه د پاکستان په ګټه نه ده. کله چې خبره په ډیپلوماتیکي حل لارې کې د پاکستان د رول په اړه کیږي نو پاکستان په دې برخه کې یو ځانګړی مسؤلیت لري. که چیرې افغانستان د یوې اوږدې جګړې په لور لاړ شي نو پاکستان به هم ترې اغیزمن شي او پړه به یې پر پاکستان شبل کیږي. د پاکستان لومړی وزیر ښاغلی عمران خان او د پوز مشر وایي چې خپله تګلاره یې بدله کړې او تر ټولو ښه لاره د سولې او جوړجاړي ده. ښاغلی خلیلزاد هیله څرګنده کړه چې پاکستان د افغان سولې په برخه کې خپلې کړې ژمنې پوره کړي. هغه دغه راز وویل چې اوس امریکا له افغانستان سره په خپلو اړیکو کې یو نوی پړاو ته ننوځي او د دې نوي پړاو لپاره یې د امریکا اهداف داسې په ګوته کړل. لومړی په خوندي ډول ټول خپل پاتې پوځیان له افغانستانه په داسې حال کې وباسو چې افغان امنیتي ځواکونه له ځانه د دفاع په برخه کې د امکان تر حده په ښه دریس کې وي. دویم، داسې یو سیاسي جوړجاړی چې په افغانستان کې اوږده جګړه ورسره پای ته ورسیږي او په زوره د واک ترلاسه کولو سره مخالفت. دریم، موږ به پرې نږدو چې افغانستان د ترهګرو په اډې بدل شي چې امریکا او د امریکا متحدین وګواښي. څلورم، د سوداګریزو او اقتصادي پرمختګونو په ګډون د سیمه ییزو همکاریو پراختیا چې پر مټ یې افغانستان هم د سیمې په بریالیتوب کې ونډه ولري. ښاغلی خلیلزاد زیاته کړه چې د دې اهدافو د ترلاسه کولو لپاره امریکا په افغانستان کې د سیاسي حل په برخه کې د نړیوالو ملاتړ خپلوي، د افغان مشرانو ترمنځ یو موټی والی رامنځته کوي، له افغان حکومت سره پوځي، سیاسي او اقتصادي مرسته کوي، له طالبانو غواړي چې تاوتریخوالی کم کړي، سیاسي جوړجاړي ته مخه وکړي او یو هر اړخیز اوربند ته غاړه کېږدي، د ترهګرۍ پر ضد د سیمې له هیوادونو سره همکاري پیاوړې کوي او په منځنۍ آسیا، افغان افغانستان او سویلی آسیا کې اقتصادي او سوداګریزو چارو ته وده ورکوي. نموړي د بین الافغاني خبرو لپاره د قطر کوربتوب هم وستایه او ویل له ملګرو ملتونو سره له نږدې کار کوي چې د اوربان په برخه کې له خپلو تجربو نه په ګټې رول ولوبوي. هغه د غرس ترکیه نه هم مننه وکړه چې د سولې بین الافغاني خبرو د کوربتوب لپاره یې چمتووالی ښوولی دی، خو ټینګار یې وکړ چې د سولې په خبرو کې ښکېل دواړه غاړې باید هر څومره ژر چې شونی وي پر یوې نیټې سره سلا شي او په وینا یې په ښو وړاندیزونو سره رامخې ته شي. د افغانستان په ځینو ښارونو کې د بی بی سي د اف ام خپرونې له ستونزو سره مخ شوي چې له امله یې د راډیو خپرونې په سمه توګه نه اورېدل کیږي. بی بی سي له خپلو اورېدونکو بخښنه غواړي او ډاډ ورکوي چې په پرله پسې ډول هڅه کوي چې دا ستونزې ژر تر ژره هوارې کړي. مننه چې بی بی سي اوري. ګران اوریدونکو، دا د نړۍ دا وخت ماښامنۍ خبرونه ده. د افغانستان د روغتیا وزارت ویلي چې په دغه هیواد کې په وروستۍ یوه شپه ورځ کې د کورونا څخه باندې 4500 نوي ناروغان ثبت شوي دي. دا له تیرې یوې میاشتې راهیسې په دغه هیواد کې د کورونا د درېیمې څپې له راتګ وروسته تر ټولو لوړ ثبت شوی ورځنی شمیر دی. تر ټولو ډېرې پیښې په کابل، کندهار، لوګر، ننګرهار او جوزجان کې ثبت شوي او د روغتیا وزارت ویلي دي چې د دوی د شمیرو له مخې په وروستیو 24 ساعتو کې د کورونا له امله 10 کسانو ژوند بایللی. په دې سره په افغانستان کې د کورونا د ټولو ثبت شوو ناروغانو شمیر تر 4700 او له کبله یې د مړینو شمیر تر 2000 او 800 اوښتی دی.
بلخوا په هند کې د افغانستان سفارت وایي چې دوی ته د رسیدلو معلوماتو لمخې تر اوسه په هغه هیواد کې 168 افغانان د کورونا ویروس له امله مړه شوي دي. په هند کې افغان ډیپلوماټان وایي چې په دغه هیواد کې د افغانانو وضعیت او د ژوند حالت د کورونا د درېیمې څپې له امله له سخت ګواښ سره مخامخ دی. په ډیلی کې افغان کلتوري استازی اجمل عالمزی وایي هلته ډیرو افغانانو ته کورونا رسیدلی او د وبا د اقتصادي کړکیچ له کبله د افغانانو کاروبارونه هم ډیر زیانمن شوي دي. د افغانانو وضعیت په هند کې معلومداره چې خراب ده، ځکه چې تاسو ته بهتره معلومه ده چې افغانان په هند کې خصوصا په غزینو کې چې دوی اوسیږي لکه جلای آسی پذیره دي، او ځکه چې دوی مشخص کوم عایداتي منبع نه لري او کوم کم و بیش دی، کوم کار کاوه هغه هم درېدلی دي. په هغه خاطر باندې د افغانانو وضعیت په سره خط کې ده چې 2 نفر محصلین، 22 نفر افغان کډوال او 122 نفر افغان اهلی هنود، سکان او هندوان ټول ژوند له لاسه ورکړی ده. په ډیلی کې د افغان سفارت د معلوماتو لمخې 4000 کورنۍ هلته کډوالی دي چې 2000 ته کورونا رسیدلې ده. دا کورنۍ د ملګرو ملتونو د کډوالو چارو له ادارې سره ثبت دي چې د وګړو شمیر یې 20000 ته رسی. د دې ترڅنګ ډېری نورې داسې افغان کورنۍ هم هلته شته چې له دې ادارې سره ثبت نه دي. خاغلی عالمزی وویل چې په ډیلی کې افغان سفارت له خپل توان سره سم له افغان کډوالو سره مرستې کړې دي. سلام وضعیت هم بررسی کو، د بررسی نه وروسته په 3 نو باندې موږ خپل اقدامات تقسیم کړو. چې اولم د پالیسي جوړولو په برخه کې ولو، چې د پالیسي په برخه کې موږ افغان کډوالو ته او محصلینو ته عامه پوهاوی ورک، د کنسولي برخې خدمات هم ودرول، د پروازونو محدود کېدل او د پی سي آر ټیسټ الزامي کېدل. دوهم اقدام تقریبا 15 زیات آنلاین ناستې د افغان محصلینو افغان کډوالو سره او دغه ست نور متخصصینو سره چې افغانانو خو بهر چې دی غوي سره دا ناس تر سره کړل دي. دوی هغه اسی په زیرو هغه مشکلات هم ټول په کټګوریو باندې تقسیم کړل چې دوی عمده مشکلات په څه کې ول او د حل لارې څه شي دي. په هند کې د کورونا وایروس له امله پر نړیوال کچ د مړینو بے ساره ورځنۍ شمیر ثبت شوی دی. د اعلان شوو شمیرو له مخې په وروستیو 24 ساعتو کې هلته د کورونا له امله څه باندې 4500 کسان مړه شوي. له دې سره هم مهال د دغه هیواد لوی واکسین جوړونکي شرکت د هند سیروم انسټیټیوټ ویلي چې د سږ کال تر پایه به بهر ته د کورونا د واکسینو د لیږد پر بیا پیلولو ونه توانیږي. دغه شرکت مخکې د واکسینو د نړیوال ویش پروګرام کوواکس ته تر ټولو ډیر واکسین ورکول. تاسی بی بی سی اوری. لومړی وزیر بنیامین نتنیاهو ویلی پر غزې د اسرایلی بمباری موخه د حماس مخنیوی دی، خو د دغه فلسطینی سیمې د لاندې کولو د هڅې په ګډون نور غوراوی هم رد نکړل. که څه هم پر نړیوال کچ د اوربند غوښتنې ډېرې شوي، خو ښاغلی نتنیاهو ویلي چې تر څو پر اسرایلی خاوره د فلسطینی وسلوالو توغندیز بریدونه روان وي، اسرایلی ځواکونه به پر غزې بمباري ونه دروي. په اسرایلی رسنیو کې خبرو شوو ریپورټونو کې ویل شوی چې د حکومت کابینه به په خپل راتلونکي ناسته کې د اوربند شونتیا وارزوي. فلسطینی ولسمشر محمود عباس پر اسرایلو د منظمې دولتي ترهګرۍ تور پورې کړی دی. له ګوانتنامو زندانه د پاکستان د یوې سوداګری کورنۍ پراچا د یو غړي د خوشي کولو امر شوی چې له القاعده شبکې سره د اړیکو په تور بندي دی. 43 سیف الله پراچا په 2003 کال کې نیول شوی و او زوی عزیز پراچا هم په امریکا کې بندي دی. دا چې دغه کسان څوک دی او څه ډول تورونه پرې پوري شوي، په اړه له اسلام آباد د خدای نور ناصر ریپورت اورو. سیف الله پراچا چې یو وخت د پاکستان د تر ټولو لوی تجارتي ښار کراچۍ یو له مهمو سوداګرو بدل کېده. هغه وخت چې په افغانستان کې د طالبانو واکمنۍ وه، ښاغلی پراچا له ځینو نورو پاکستانیانو سره افغانستان ته تللی او همالته یې د القاعده شبکې له بنسټګر اسامه بن لادن سره ملاقات سوی و. امریکا او په پاکستان کې میشت د چارو کارپوهان په نوموړي تور پورې کوي چې له هم هغه رئیس بیا سیف الله پراچا له القاعده شبکې سره اړیکې ټینګې کړې. سیف الله پراچا چې په 1980 لسیزه کې یې لوړې زده کړې په امریکا کې ترسره کړې، هم هلته یې بیا کاروبار پایل کړ. وروسته نوموړی په کراچۍ کې میشت سخو، زوی او د کورنۍ نور غړي لا هم په امریکا کې ژوند او روزګار کوي.
د 2003 سوي کال په مارچ میاشت کې په امریکا کې میشت د سیف الله پراچا مشر زوی عزیر پراچا امریکایي پولیسو د القاعده له دوو غړو سره د مرستو په تور ونیو. هغه تور چې عزیر پراچا یې نه مني. د عزیر پراچا تر نیول کېدو شاوخوا 15 میاشتې وروسته د هغه پلار سیف الله پراچا د امریکا څارګري ادارې CIA د بینکاک لاوایي ډګر هغه وخت ونیو چې د ښاغلي پراچا د کورنۍ په خبره نوموړی هم هلته له یوه امریکایي تجار سره د ملاقات لپاره تللی و. سیف الله پراچا هم هلته تر نیول کېدو وروسته CIA باګرام ته وړی و چې وروسته یې بیا ګوانتانامو بې ته ولېږداوه. د کورنۍ وایي ښاغلی پراچا په ګوانتانامو بې کې تر ټولو د زیات عمر بندې دی چې اوس یې امریکایي چارواکو د خوشي کېدو اعلان کړی دی. په ګوانتانامو بې زندان کې چارواکو ته د سیف الله پراچا له لوري په ورکل سوي بیان کې ویل شوي چې دای د طالبانو د واکمنۍ مهال دوه ځله افغانستان ته تللی او هم هلته یې له اسامه بن لادن سره ملاقات سوی و. که څه هم پر سیف الله پراچا هم هلته په زندان کې کوم جرم ثابت نه سو خو ښاغلی پراچا د زندان چارواکو ته ویلي په دې ملاقات کې د یوازې د اسامه بن لادن مرکه کول غوښتل چې وروسته بیا د همدې مرکې په پلمه د میر په نامه یو کس په کراچۍ کې له ده سره ملاقات وکړ او د اسامه د مرکې په هکله یې ورڅخه پوښتنې وکړې. سیف الله پراچا په دې خبرو کې زیاته کړې چې په 2003 سوي کال کې کله چې یې پر ټلویزیون خبر ولید چې د پاکستان په راولپنډۍ ښار کې پاکستانیو او امریکایي ځواکونو په ګډو عملیاتو کې د القاعده شبکې غړی خالد شیخ محمد نیولی نو وپوهید هغه کس چې د میر په نامه ورسره ملاقاتونه کړي همهغه خالد شیخ محمد و. ګران اوریدونکو، تاسو د BBC ماښامنۍ خبرونه اورئ. د افغانستان د شمال ختیځ ولایت بدخشان په ځینو سرحدي ولسوالیو کې د نری رنځ د ناروغانو شمیر ډېرېدو ته روغتیایي چارواکو اندېښنه ښودلې ده. په اړه یې له فیض آباد د قربان علي حمزي رپورټ زلمی آشنا وړاندې کوي. په دریو میاشتو کې په نری رنځ ګرلس اخته کسانو ژوند بایللی. په بیلابیل سیمو او ولسوالیو کې د مرکز فیض آباد په ګډون په ځینو ولسوالیو کې د بدخشان ولایت د عامه روغتیا ادارې موندنې ښیي په ځینو لرې پرتو ولسوالیو کې پر نری رنځ د اخته کسانو شمیر ډیر شوی او لا هم په ډیرېدو دی. د بېوزلۍ له کبله د خوارځواکۍ ډیرېدل او روغتیایي چوپړونو ته د خلکو نه لاسرسی په نری رنځ د اخته کېدو لاملونه بلل شوي. د بدخشان د عامه روغتیا ادارې مرستیاله ډاکټر نوشین ګهر کریمی وایي په تیر یو کال کې د کورونا ناروغي خپرېدو او په کافي اندازه خوراکي توکو ته د خلکو نه لاسرسي له کبله د دې ستونزې لمنه پراخه شوې. شاید سکتورهای دیگه هم نگرانی خود داشته باشه، ولی خیلی نور اداره هم په اړه اندیښمنه وي. خو زموږ اندیښنه دا ده چې کله خوراکي خوندیتوب نه وي، بېوزلي وي او د خلکو په هوای ټیټ وي، نه یوازې نری رنځ چې نورې ناروغي هم خپرېږي. موږ سخت اندېښمن یو چې د بېوزلۍ لمنې پراخېږي، ورسره پر نری رنځ د اخته کسانو شمیر هم ډېریږي. بدخشان کې د نری رنځ کنټرول پروګرام مشر قطب الدین برومند وایي دغه ناروغي په تیرو کلونو کې تر ډېره کنټرول شوې وه، خو په دې وروستیو کې د ځینو سیمو اوسیدونکو د بدن مقاومت په ټیټېدو او له ناروغو کسانو سره لید کاته د بیرته خپرېدا بهیر ګړندی کړی چې میرمن یې لا ډېرې اغېزمنې کړې دي. در افغانستان در برابر هر مرد دو زن مبتلا به توبرکلوز هستند. متاسفانه با خوشنۍ سره به وایم چې په افغانستان کې د هر یو سړی پر وړاندې دوه ښځې په نری رنځ اخته دي. اوس مهال په بدخشان کې پر نری رنځ درې څلوېښت سلنه اخته کسان نارینه او اووه پنځوس سلنه یې ښځې دي. رسمي شمیرې ښیي چې په راغونو څو ولسوالیو، یمګان او څو نورو سرحدي ولسوالیو لکه شغنان، اشکاشم، واخان کې له عمله د مړو شویو شمیر ډیر لوړ دی. جغرافیایي نامناسب موقعیتونه هم سختې ستونزې دي، ځکه دوی روغتونونو ته په وخت نشي رسیدای. خو اصلي لامل یې دا دی چې د خوړو کموالي سره د بدن مقاومت راټیټیږي او نری رنځ رامنځته کیږي. مایکوباکتریوم توبرکلوز بروز میکنه او توبرکلوز به وجود میایي. په تیرو کلونو د بدخشان په بېوزلو سیمو کې ځینو خیرخېګڼو بنسټونو هڅې کولې چې بېوزلي او خوارځواکي راکم کړي.
ترڅنګ دغه بنسټونو د ریپورت زلمی آشنا وړاندې کړ. درنو اوریدونکو د نړۍ دا وخت خبرونه لومړی نیمه برخه په همدې ځای بشپړیږي. پر روان نیم ساعت کې لومړی ونیز بحث درته لرو چې د بی بی سی پر خپلو اف ام او لنډو صفوي اوریدل شي. کله انټرنیټ لاري اوري حالت زموږ پر وې پانه خبريږي. پته ده bbc.com.